Assalamu Alaikum Granumal Pakistan Pashto Learning Channel, again with the new informative videos. Most important functions related to text functions. The one nawala thar the 9 puri kada functions chas daklal. No hawi taba Microsoft Excel ki khpal data agi ki correction kolo agi chikam the upper lower proper trim rept text concatenate exact substitute ta convert kolo dera sana wishi. Let's move towards the demo. Upper se ta wai bai se upper functions په کوم ځای کې یوز کیږي د هر چې کوم functions دی د هغې د مخې ته تاسو ته په next cell کې تاسو ته ډیمو درکوم چې تاسو ته مطلب په اسانتیا سره پته لګي upper هغې ته وایي که نه چې موږ سره کوم الفابیټس کوم ورډس کوم ټکسټ موږ واخلو که نه او هغه موږ upper case ته کنورټ کوو نو هغه موږ په دې فارمولې یا د فارموله به نه وایې د فارمولې او د functions فرق دی there is the difference between the function and the formulas. د فنکشنز هغې ته وایي که نه چې کوم بای ډیفالټ تاله سیسټم درکوي دا ایپ دا سافټویر درکوي او فارمولز هغې ته وایي چې کوم 1 or 2 یا 3 فنکشنز یو ځای شي او یو فارمولې چې نه جوړه شي نو هغې ته فارمولز وایي. راځو خپل ټاپک طرف ته. زه ما ولیکل دې ځای کې چېرې مای نیم از پاکستان ټیک شو جي اپر کیس ته به دا څنګه وړي په دې باندې زه فارموله اپلای کوم که نه فنکشنز اپلای کوم آی ایم ریپیټینګ مای ورډس فنکشنز اپلای کوم از ایکول ټو دلته کې مو ولیکل اپر یو ډبل پی چې څنګه ډبل پی شروع کوم نو دلته کې تاسو وګورئ که نه په دې ډراپ ډاون کې منشن کېږي نو که دا ډبل کلیک کې او یا د دې کیبورډ نه ټیب نښه ووهئ دا ټیب چې کوم دی دا بټن چې کوم دی دا پریس کړئ تاسو کلیک کړئ نو اتوماتیکلی هغې سره به چې کوم دی هغه چوټا بریکټ یا هغه قوس او یا هغه پیرنتسس چې کوم دی هغه هم راشي او کمپلیټ به تاسو ته فنکشنز کلیر شي. بیا به څه کوئ دا سلیکشن به د دې ورکړئ چې کوم ستاسو سره کوم ورډینګ دی کوم ټکسټ دی هغه به سلیکشن واخلئ او تاسو به انټر ووهئ. اوس که مطلب که دا تاسو دا پیرنتسس دا چوټا بریکټ نه هم کلوز کوئ که نه نو اټس اوکې نو پرابلم. انټر شو نو څه راغله مای نیم از پاکستان. وټ از د ډفرنس بټوین دس ورډینګ دس ټکسټ اینډ اندر ون. ډفرنس دا دی بهي صاحب که نه چې دا اوس وګورئ دا مای نیم از پاکستان کمپلیټ یې دله راواخیسته او د هغې ورډ با ورډ یې دله کیپیټلایزډ کړو هر یو ورډ یې ته مطلب لارج که په غټ الفاظو کې په غټو دغه کې ته منشن کړه ټیسټ کې ته شو کړو ټیک شو جي دا د اپر شو. اوس ګوره سیکنډ ون لوور اتوماتیکلی لوور باندې اپوزیټ وي که نه چې مطلب لکه هغې اپر ته کنورټ کړي نو دا به لوور ته کنورټ کړي نو فرض که همدا مای نیم از پاکستان دا مطلب اپر ته کنورټ شو کیپیټلایز شو زم دا اوس لوور شي نو از ایکول ټو مې منشن کړه او راځم بیا دې ځای کې چې کوم دی نو لوور ال او ډبلیو او د دې ډراپ ډاون نه ډبل کلیک کې هغه پیرنتسس سره اتوماتیکلی بای ډیفالټ په خپله باندې راشي او یا اوس په دا چې کوم دی مطلب کیپیټلایز ورډز دي که نه هغه چې کوم دي کنورټ کوو لوور ته دغه سلیکشن واخلئ او یې بهي صاحب دا بریکټ که بندوي او که نه بندوي دا انټر کې نو څه چلی وکړو اوس یې دله د اپر نه چې کوم دی لوور ته کنورټ کړو. امید لرم تاسو په دې پوه شوي اپر او لوور چې کوم کنورژن کېږي ټیک شو جي د لوور نه اپر ته کنورټ شو د اپر نه چې کوم دی لوور ته کنورټ شو. پراپر ګوره دا دی که نه بهي صاحب پراپر داسې یو طریقې کار دی په دې کې که نه چې تاله به باقاعده یو پروفیشنل ټکسټ ورډس چې کوم دی هغه به تاله چې کوم دی کنورژن کوي څنګه به کوي لکه فرض که مای نیم از پاکستان دی نو په کار خو دا و چې په دې مای کې چې کوم دی نو ایم چې کوم دی نو کیپیټل وي په نیم کې چې کوم دی ان کیپیټل وي په اس کې چې کوم دی آی کیپیټل وي پاکستان په دې کې پی کیپیټل وي مکمل یو پراپر وی سره وي اوس چې مطلب نور هم ارګنایزډ کو نور هم پروفیشنل کو وو اوس پراپر دغه ته ګورئ فنکشنز ته ګورئ از ایکول ټو پی آر او پی ته چې راځي نو پراپر خپله باندې راځي که د کیبورډ نه ټیپ بټن پریس کړه یا پریس شوه بهي صاحب هر څه په خپله تاسو ته کلیر شو پراپر سوري دا ښکته دی دا دی پراپر او یې تاسو انټر کړه پراپر راغی. اوس پراپر سره ګورئ ښه پراپر کې د فرض که تاسو یې فار ایگزامپل زه ورته اوس په دې کې چې کوم ټکسټ تاسو واخلئ نو دا به ته په پراپر وی کې درکوي دا مای نیم از پاکستان دا چې کوم ټول کیپیټلایز شو دغه مې ورته واخیستله او انټر مې کړه نو اوس وګورئ بهي صاحب څنګه پراپر شو ایم چې کوم دی کیپیټلایز شو لارج شو دغه هغه فرست الفابیټ په نیم کې ان شو په ایس کې آی شو پاکستان کې چې پی شو نو دا پراپر شو اپر لوور پراپر دا په دې طریقې سره شو. اوس ګوره ټرم چې کوم دی ټرم څنګه کېږي ټرم داسې طریقې کار دی که نه چې مطلب که تاسو یو پیراګراف اخیستي څه ټکسټ څه ورډز هم اخیستي که نه او هغې کې دا سپیسز ډېر زیات راغلي نو ټرم په ذریعه باندې تاسو هغه سپیسز د هغې نه ریموو کولی شئ کټ کولی شئ او تاسو چې کوم دی خپل پیراګراف چې کوم دی هغه بالکل باقاعده یو پراپر طریقې سره ارګنایز کولی شئ. نو سپیسز به د خپل پیراګراف نه د ټرم په ذریعه باندې
څنګه چې کوم دی نو ریموو کوو. اوس هغې ته راځو. دا به زه کلیر کړم چې تاسو ته مطلب ریزلټ لږ صفا ښکاري. دا ټرم دی د دې ټرم چې کوم ان فرنٹ آف سیل د ریلیټیو سیلز د هغې ته به نږدې ودرېږم. دا یو پیراګراف زه لیکم. ګوره مای نیم از سپیسینګ قصدن سیوا ورکوم پاکستان. ٹھیک شو. ښه په دې نیم کې چې کوم دی دې ځای کې م سپیسینګ مې سیوا ورکړو. په دې اس پسې مې سپیسینګ. نو دا څه ګوره دا پیراګراف یا دا سینټنس دا ارګنایز نه په دې فارمولا بار کې م دا لپاره ښکاري. مای نیم از پاکستان څومره سپیسز دي پکې. نو دا به تاسو سره ډېره زیاته ډیټا وي، ډېر زیات ورډز به وي، پیراګرافس به وي، ډېر وي نوټس به وي درسره. د هغې نه چې مطلب په یو ځای تاسو چې کوم دی ریموو کوئ نو بیا به اسانتیا سره تاسو به ریموو کولی شئ، بیا به ترې پرنټ اخیستی شئ. ټیک شو جي. اوس راځو په ټرم په ذریعه باندې دا څنګه لرې کېږي. ګوره اوس ټرم ته اوس ګورئ. ښه دې ځای کې زه وایم چې از ایکول ټو TRIM ټرم شو. د دې ځای نه چې کوم دی نو ډبل کلیک کړئ. ټیک شو جي. او کوم ټیکسټ دی دا که تاسو خیال وکړئ که نه په دې فرست سیل کې چې کوم دی نو مونږ شروع شو هغه ټول چې کوم دی نو پیراګراف ولیکو. نو مثلا که دا یو سیل ورته کوم دی سلیکشن تاسو ورکړئ که نه نو میټ 100 کې. ټیک شو جي. او دا انټر شو. تاسو اوس وګورئ که نه د اول سنټنس ته وګورئ مای نیم از پاکستان په دې کې چې کوم دی څومره سپیسز دي. او دا دوی مې چې کنورټ کړه په ټرم په ذریعه باندې نو سپیسز هر څه کلیر شو. او یو ارګنایزډ او یو پروفیشنل سنټنس وداوټ سپیس یا مطلب چې کوم سپیس پکار دی کوم ریکوایرډ دی هغه یو ساعت او نور دی درکړه. دا ټرم چې کوم دی دا د فنکشنز او د هغې چې کوم دی اهمیت شو. ټیک شو جي. اوس راځو ملګرو ریپټ. ریپټ چې کوم فنکشن دی که نه دا څومره مهم دی. ریپټ مطلب د ریپټ مطلب دی ریپیټیشن. تاسو له یو ریپیټیشن درکړي. ګوره دا ریپټ کې زه دې ځای کې یو ورډ زه واخلم PAKISTN پاکستان او زه یم چې دا ماته ریپیټ شي. څومره پرې ریپیټ شي. ګوره از ایکول ټو REP دا ریپټ چې کوم دی راغی دا ډبل کلیک شو. چې ډبل کلیک شو نو هغه پرنتسیس اور سره بای ډیفالت په خپل دا فنکشنز دی بای ډیفالت په دې کې دا پراته دي په دې سیستم کې په دې مایکروسافټ ایکسل کې. ټیک شو جي. دا ورډ مې واغشته څه ریپیټیشن وي د څه غواړي به یې ځای نو دې پسې به تاسو کامه واخلئ. زه ته یم چېرې کامه مې واغېسته خو چې کوم دی نو چې څو دفعه ورته زه منشن کوم فار ایگزامپل زه ورته یم یاره مطلب دا 5 دفعه 15 ځله ما ته چې کوم دی نو دا دغه کا دا ریپیټیشن د دې ورډو کې چې کوم ورته ما ورکړو انټر مې کړو. دا اوس وګورئ که نه تاسې پاکستان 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 دا 15 پیرې. ښه دا هم یاد وساتئ که نه دا موږ په دې یو سیل کې ګورئ لګي ښه بهي صاحب دا ټول چې کوم دي که نه دا په دې یو سیل کې دی. دا یاد وساتئ. ټیک شو جي. بل سیل ته مطلب زم نیم نشي مطلب یو تن دا ووایي که نه چې دا الفاظ چې کوم دي په څو سیلز کې دي بیا به یې صاحب دا په یو سیلز کې دي. او د دې نور هم ځان سره معلومات واخلئ. که فرض که ان کیس د دې جرل د دې روټ چې کوم دی دې ځای نه شروع شوی دی که زه په دې ځای کې ودرېږم که نه زه په دې ځای کې زه دا ډیلیټ کوم دا ریموو کوم دا نه کېږي. ان کیس څو پورې چې ما د دې ځای نه دا ریموو کړي ځکه چې دا دلته کې پراته دي. ټیک شو جي. پاکستان ورډ چې کوم دی ریپټ تاسو پوه شوئ. تر اوسه وګورئ که نه دا ریپټ فنکشن نه بعد چې کوم دی ټیکسټ بس تاسو چې کوم نیومیریک دی هغه بس تاسو کنورټ کړي ټیکسټ. اوس څنګه کوي مطلب یو ډیټ دی هغه په نیومیریک فارم کې دی او هغه تاسو چې کوم دی کنورټ کوئ ټیکسټ فارم ته هغه به څنګه کوئ. الاول خو دا یاد وساتئ چې مطلب موږ ځان ته کرنټ ډیټ راخلو که نه هغه موږ څنګه رالو د کنټرول سره به سیمی کولون چې کله موږ پریس کړو که نه د کیبورډ نه تاسو له به درکړي کرنټ ډیټ کنټرول پلس سیمی کولون. ټیک شو جي. اوس ګوره ښه دا په نیومیریک فارم کې دی. راځو دا چې کوم دی کنورټ کوو د ټیکسټ فنکشن په ذریعه باندې ټیکسټ فارم ته. نو ټیکسټ منشن شو. ټیک شو جي. ټیکسټ کې چې کوم دی نو دا ډیټ چې کوم دی د سلیکشن به ورته ورکړي کامه مسټ ده. او دا یاد وساتئ چې څومره ټیکسټ مونږ منشن کوو نو هغه به په ډبل کوټیشن کې خامخا بندوو. ډبل کوټیشن کې به خامخا بندوو او که مطلب هغه نیومیریک وي هغه ټیکسټ نه هغه تاسو بغیر ډبل کوټیشن هم ورکولی شي هغه څه پرابلم نه کوي. خو مست دا ده چې ډبل کوټیشن کې به ټیکسټ بندېږي. نو ډبل کوټیشن به لاول واخلو. دا ډبل کوټیشن شو ډبل کوټس شو ډبل کویټس شو ډبل کوټیشن شو دا یاد وساتئ. ټیک شو جي. بیا اوس څه دي ګورئ جي تاسو د نیومیریک ډیټ فارم ته وګورئ که نه لاول منت دی دا 7 چې کوم دی دا منت دی. نو څلور پیرې به تاسو چې کوم دی نو ایم چې کوم دی واخلئ د کیبورډ نه هغه نوټ ډاون شو. دا هایپن نه به ورسره ورکړئ بیا د کیبورډ نه صرف جسټ هایپن د شفټ سره یا د کنټرول سره نه صرف هایپن. ټیک شو جي. بیا څه دي بهي صاحب بیا ډیټ دی که نه دا ډے ده که نه دا 21 نو دا به موږ په ډے کې اخلو څلور پیرې دا شو.
ټیک شو چې بیا هایپن نښه شوه او دا لاس کې ایر دی نو څلور پیرې څلور وای او بیا به ډبل کوټیشن کې چې کوم دی دا بند شي او بیا چې کوم دی په چوټا بریکټ یا پیرنتھیسس یا په قوس کې بند شو دا انټر شو نو ریزلټ څه ورکړي جولای تھرزډے 2022 نو نیومریک کې تاسو کنورټ کو د ټیکسټ فارم ته concatenate functions ته concatenate چې کوم دی جوړاو کوي تاسو ته که څه ډیفرنٹ سیلز کې تاسو څه نومونه وي یا څه ورډز وي هغه به تاسو ته مطلب یو سیل ته چې کوم دی هغه کنورټ کړو جوړو وکړي لکه څنګه فار ایگزامپل دې ځای کې ما یو نام ولیکل په دې سیل کې جان او په دې ځای کې مې ولیکل علي او زم چې دا په یو سیل کې ماته چې کوم دی جوړو شي نو به یې څنګه به جوړو کیږي از ایکوال ټو کون چې څنګه منشن کې کنه نو concatenate بس دا فارموله په خپل راشي دا ډبل کلیک شو دا جان دا سیل سلیکټ شو کاما بیا د علي دا سیل چې کوم دی نو سلیکشن شو او بیا انټر نو به یې جان او علي ماته راوست اوس دا مې یاد وساته کنه یو تن مده چې بده کې خو سپیس رانه سپیس څنګه رانه به یې دې ته ګوره دا فارموله چې ځکه کله خطر ډریګ کم کنه اټ مینز چې لکه دا بدل تم کار کوي دا څه ده کنه چې نو اوس ګوره ها په دې ځای کې زه منشن کوم صمد او دلته رالم نو چې کله زه شروع کوم کنه د بل لفظ لیکم خپل بل ورډ لیکم کنه اول به سپیس ورکم چې سپیس ورکم او دې ځای کې زه ولیکم کنه چې خان نو اوس ګوره چې زه انټر کوم الته کې الریډي ماته چې کوم دی نو صمد خان کې سپیس راوسته نو چې سیکنډ من تاسو لیکئ نو اول دې نه سپیس ورکوي او بیا انټر کوئ تاسو ته به ریزلټ چې کوم دی اوکې راځي concatenate وشو جوړو شو دغه دا مې به یې صاحب کلیر کړل تاسو وګورئ کنه چې ایگزیکټ تاسو وګورئ کنه ایگزیکټ به تاسو ته ایکچوال ریزلټ درکړي ادروایز کې باید کې چینجز وینو غلط په درکړي لکه څنګه دې ځکه ما ولیکل پاسورډ ٹھیک شو جی او دی بل سیل تر اول ته مې ولیکل چې کوم دینو کنفرم پاسورډ ٹھیک شو جی او دې ځکه ریزلټ غواړم نو ریزلټ دا څه غواړم چې مطلب تاسو الریډي پته لګي چې پاسورډ دواړه یو شان دي خاله به تاسو ریزلټ اوکې درکې کنه که یو پاسورډ چینج وي بل چینج وي نو ریزلټ به فالس راځي کنه نو که پاسورډ فرست او سیکنډ ون کنفرم سیم وي خو ریزلټ به ماته ټرو راکړي او کنه چینجز پکې وي بیا به فالس راکړي فارموله بلاول اپلای کو از ایکوال ټو ایگزیکټ دلته خپل باندې راشي که ټیب تاسو پریس کې اتوماتیکلی خپل راشي ا دا سیل پدې کې به زه فارموله هدلته اپلای کوم دا چې تاسو پاسورډ او کنفرم پاسورډ والے ها چې کوم ځای کې به موږ ته ریزلټ پکاري کنه نو دا غي نه مخکې به چې کوم سیلز دا غي نه به سلیکشن به دا غي اخلو بیا کاما او بیا دا سیل او دا مې کلوز کړو نو اوس ګوره دلته ها غواړو کې سنشته نو ځکه ټرو راغله دا ما منشن ک علي او دا مې منشن ک جانا دا بس ګوره ماته و چې دا فالس دی دې کنه فالس کې چې لومبي پاسورډ علي دی او دویم چې کوم دی نو جان دی نو ریزلټ فالس راغی زه ما نه به یې لومبي پاسورډ چې کوم دی نو هغه هم علي دی او دویم هم علي دی نو اوس خو به یې ماته ټرو راکنه خو دا به څنګه ټرو راکړي دا به ډریګ کې ښه دا فارموله خو تش په یو سیل کې لګېدلی کنه دا ورته ډریګ شوه چې ډریګ شوه نو څه وکړه ماته یې ټرو راکړه ټیک شو چې لکه فار ایگزامپل دا زما ډریګ کړه دی بل سیل ته مې دې سیل ته دلته زه راځم او دلته کې زه لیکم چې صمد او دې ځای کې بیا صمد نو ماته راغی ټرو وایي د دې علي په ځای کې مطلب زه دلته کې جان کما او دلته زه کمال کما نو ماته وایي به یې فالس دی نو په کانسپټ ځان پیږي چې ایکچوال ایگزیکټ ریزلټ غواړي نو تاسو به دا په کار راځي ملګرو اوس راځو سبسټیټیوټ ته سبسټیټیوټ فنکشن څه ته وایي چې کله تاسو ریپلیسمنټ کوئ یو ورډ دی تاسو راخلی چې د هغې په ځای باندې بل ورډ ریپلیس شي فنکشن څنګه ورکوي هغې ته ګورئ لکه فرض که ما دلته ولیکل به یې صاحب ټوټل سیلز کلیر شو خو زه یم چېرې د دې ټوټل په ځای باندې چې کوم دی ریپلیسمنټ دی وشي بل ورډ دی راشي سیلز دی په خپل ځای وي نو د سبسټیټیوټ په طریقه به څنګه موږ راځو از ایکول ټو سبسټیټیوټ چې کوم دی راغی دا ډبل کلیک شو سلیکشن مې د ټوټل سیلز د دې سیلز ورکړو کاما ټیکسټ په عمر له چې کوم دی ډبل کوټیشن نه د هغې شروع کېږي ډبل کوټیشن مې د شفټ سره واغېستله
او دا ټوټل ورډ زه چینج کوم کنه دا ریپلیس کوم چې دې په ځای بل راشي نو دا مې د ډبل کوټیشن سره بیا بند کوم بیا مې کامه واغسته او سیم چې د ټوټل په ځای سره راشي ټوټل په ځای دی نیټ راشي بیا ډبل کوټیشن سره چې کوم دی نو بند شو ٹھیک شو اوی دا نیټ نه مخکې دی چې کوم ډبل کوټیشن دی هغه یې سیوي ډبل کوټیشن نو ټوټل په ډبل کوټیشن کې بند شو او نیټ هم په ډبل کوټیشن کې بند شو که تاسو ټیکس په ډبل کوټیشن کې نه بند دی بیا رزلټ نه درکوي ښه بای صاحب دا بریکټ مې په ور بند کړو دا ټوټل سیلز په ځای ما تاسو راځي نیټ سیلز خو صرف دا ټوټل ته چینج کوم چې مې انټر کړو ما ته نیټ سیلز راغی دا فارموله ده زه هم چې ټوټل په ځای باندې د نیټ په ځای باندې ما ته چې کوم دی نو اوورال راغی ټوټل چینج کړو دا غي د پاسه ریپلیس کا اوورال او بیا انټر کا نو ما ته اوورال سیلز نو سبسټیټیوټ مین ریپلیسمنٹ ملګرو دا موست امپورټنٹ فنکشنز ریلیټډ ټو ټیکس فنکشنز دا 1 نواله ته 9 پورې مایکروسافټ ایکسل چې څوک زده کوي کنه او هغه کې ځان مطلب لکه ماستر کول غواړي چې پوهه پکې وشي دا موست امپورټنٹ چې دا بل اول غز دقیقه مخه امر پاکستان پښتو لرنینګ چینل طرفه که تاسو د ویډیو نه یو ورډ هم زده کړی هغه تاسو شیر کې هغه سبسکرایب کې هغه لایک کې again I'm repeating my words yours appreciations is just like a motivation for us bundle of thanks the may Allah paman assalamu alaikum